د اتمی ناهی اروان د کابل لوګر سړک په اوږدو کې د بینحصار له سیمې څخه د ستانکزي تر څلورلارې او له یادې څلورلارې څخه د بګرامیو تر نساجي پورې د 360 میلیونه افغانیو په لګښت د لوی نښلوونکي سړک د جوړولو چارې د کابل ښاروالۍ د ودانیزو چارو د مرستیال انجینر عامر زمرکیاسر په شتون کې پیل شوې. د ودانیزو چارو مرستیال په دې اړه وویل دغه مهم نښلوونکی سړک 4180 متره اوږدوالی او 40 متره سور لري چې د یوه معیاري سړک د ټولو جزئیاتو په ګډون به د یوه کاري کال په موده کې جوړ چې ورسره جوخت به د سیمو ترافیکي ګڼه ګوڼه کمښت ومومي او ګڼې ترانسپورتي اسانتیاوې به رامنځته شي. بیا سړک چې د کابل لوګر د بینحصار د منطقې نه شروع بیا په د بګرامۍ او د کارتینو په سړک وصلېږي، پیاده رو، ګلدان، جوچا، ټول هغه اجزاوې د سړک چې د معیاري سړک ته ضروري وي په مشتمل دی. یا د پروژې کارونه به انشاءالله په یو کال تقویمي کې بشپړ شي او ګټې اخیستلو ته به وسپارل شي. په تکمیلېدلو سره به یا د منطقې ته او اتمه ناحیه، دوویشتمه ناحیه، شلمه ناحیه ته ګڼ شمېر ترانسپورټي خدمات وړاندې کړي. نوموړي د یاد سړک په اوږدو کې له میشتو اوسیدونکو غوښتنه وکړه چې د دې پروژې پر وړاندې د استملاکي ملکیتونو او نورو خنډونو د پاکولو په برخه کې له کابل ښاروالۍ سره مرسته وکړي ترڅو د سړک جوړونې چارې په چټکۍ ترسره شي. د ودانیزو چارو مرستیال ډاډ ورکړ چې د استملاکي ملکیتونو مالکانو ته به د استملاک قانون له مخې بدیل حقونه ورکړل شي. د یادونې وړ ده چې دغه سړک په دوه برخو کې جوړیږي چې لومړۍ برخه یې له بینحصار سیمې څخه تر ستانکزي بلاکونو پورې 1455 متره اوږدوالی او دویمه برخه یې له یادو بلاکونو څخه د بګرامیو تر نساجي پورې 2502 متره اوږدوالی لري. پر ځانو نظر کړی د پالنه د وطن، پر ځانو نظر کړی د پالنه د وطن، موټی د آبادۍ د پالنه.